بسم الله الرحمن الرحیم. دغه مونږ له یو مریض راوستلو چې هغه د زنانه وه او څلور ځلې مونږ له راوستلي وه، د مرګو علاج یې کول، دغه اپیوال و لیمینیټ دا ګولۍ به یې خوړې. نو په څلورو دمونو کې دغه نه پوښتنه وکړو چې مشره نه چې مطلب بیا ورته مسله جوړه شوې وه که نه جوړه شوې. مقصد د مریض د ته څه دا څلور وره د غازي صاحب ته مر وروست مخ شو داس تکلیف ته و چې ګورو څه تکلیف و ورته ګرد وګرم پرېږده دا بیا مې چې ده ته وروست څلور وره مې ورته وروست په څلورم ور بیا د غازي صاحب ورته وویل چې ته به بند وکړې اکسره وکړې ټیسټ به وکړې. بیا مې چې اکسره ده سار بنده وکړه ویې ویل چې دا جراثیم یې بالکل ختم دي. بس هغه انشاءالله چې ټیک شو. او دا راته وویل چې د څلور ځلې تو په څو ورځې بعد به یې راوسته د مریض څومره وخت پس 40-60 دن بعد. ها مطلب دا چې 40 ورځې بعد یا 2 میاشتې بعد موږ مریض راغواړو. نو په دې دوران کې تقریبا چې 9 میاشتې کم از کم تېره شوې. نو 40 ورځې یا 2 میاشتې بعد به راوسته. نو موږ هغې پېرېدو باندې دوایې نه بندو چې دغه وله ټیسټ موږ کلیر نه وي راوستلی. نو الحمدلله موږ پې ای جي وکړه او دا ای جي چې کندو دا وله نارمل راغله او مریض یې الحمدلله ټیک ټاک شوی. نو انشاءالله چې داسې میرګې وله بیمار وي چې هغه د 10 سال نه کم شوي وي، نو انشاءالله تعالی چې هغه په څلورو درملو سره بالکل د الله په کنټي کېږي. مطمئنه یم ماما که نه؟ بالکل انشاءالله. څه دوکا موکا خو نشته؟ نه نشته دوکا خو څه دوکا د امور خدای ټیک کوم. ټیسټ دی نه ختم دو. ټیسټ چې ماما یې چې که دا ټیسټ مو نه وای کړی که نه ورته راته هر څه هم ویلي وای، نو مطلب مو خپل یقین نه کولو. هغې کې ورته ویلو چې جراثیم دي. سر مې اکسره وکړه ویې ویل چې په سر کې چې کوم د میر کې جراثیم دي دا بالکل ختم شوي ماشاءالله. هغه یې موږ کړه دغه ای جي مطلب دان صفا شوه. انشاءالله تعالی چې د مرګو مسله وي نو الله پاک شفا ورکوي.